د خپل بچی په درد باندې بیداره مور دې نه مري د خپل بچی په درد باندې بیداره مور دې نه مري او دعا کوم یا پروردګاره مور دې نه مري او سوالونه که قبلیږي نو زما سوال دې قبول شي سوالونه که قبلیږي نو زما سوال دې قبول شي خدایه بس زما د زړه د پاره مور دې نه مري او بیا هم په خوشحالۍ ورته تیار یم خوشحال یم بیا هم په خوشحالۍ ورته تیار یم خوشحال یم خپل سر دې پکې بیلم خو یاره مور دې نه مري او یارانو ډېر خفه یم حیران او پریشان یم لاسونه کړي اوچت زما بیماره مور دې نه مري مننه یارانو ډېر خفه یم حیران او پریشان یم لاسونه کړی اوچت زما بیماره مور دې نه مري او ویرې یې کړه ځواني خو هغې زه ابراهیم تاج او ساتلی یم د وخت له هر غزاره مور دې نه مري خوب او په خوب کې مې بېواره رپېدلې ګوتې خوب او په خوب کې مې بېواره رپېدلې ګوتې چا خاپېرۍ له مې په زلفو کې راښکلې ګوتې مننه او نن چا په ژوند کې په لومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په صادر کې پټولې ګوتې نن چا په ژوند کې په لومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په صادر کې پټولې ګوتې او څنګه یې کټ لوګه ورکړمه بلال فردوسه چې مې قدم مغستو ما به یې نیولې ګوتې مننه او څو شعرونه چې دا چې زه کوم تلوار په سر پرته ده ما ته اوسم بلالار په سر پرته ده او مت خیتل خو په ژوندو لیکل کېږي مرثیه خو د انکار په سر پرته ده دا منمه د خپو لاندې جنت دی دروازه خو یې د پلار په سر پرته ده یو باګرام نه بل باګرام ته داسې ګورم سر شته د کندهار په سر پرته ده او ستا خیرو کرني باچا د پښتنو کړو ستا خیرو کرني باچا د پښتنو کړو ستا دعا خو د خامار په سر پرته ده یو څو ټپې کومه لیوال صاحب ته ډالۍ وې چې د کشري ورورې واده دی نور انتظار به ورته څو کاله کومه په ما دې وکړه په تاوشه واړه دې مړه شالوې دې وغواړه خیرونه چا راته ویل جانان دې تور دی ما پرنا لیدلې نه دی تور به وینا او په مخ دې بیا سپېړه ورکا بې ننګه یاره پېغلې چا وخلې دې نه ډېره مهرباني